تازه ولسمشر د ایران لوري څرګندونو ته فوري غبرګون وخوت. وروسته له هغه چې تېره ورځ د کمال خان بند د پرانیستې په مهال په خپلو خبرو کې د ایران خواته هم اشاره وکړه، د دې هېواد د بهرنیو چارو وزارت د ولسمشر غني خبرو ته غبرګون وخوت. د ایران د بهرنیو چارو د وزارت ویان سعید خطیبزاده تېره ورځ د اشرف غنی خبرو ته په خپل غبرګون کې وویل چې د افغانستان حکومت هغه برخه اوبه چې موږ حق دی او په دې هکله تړون موجود راکوي او هغه ته ژمن دی. د ولسمشر د تازه څرګندونو چې اوبه واخلئ تیل راکړئ په هکله د ایران د بهرنیو چارو وزارت احتیاطي غبرګون وښود او آن یو څه خوشبیني پکې هم وه. خطیب زاده په دې اړوند داسې وویل، د افغانستان له لوري د ګډ کار او د اوبو په برخه کې د ډول ډول همکاریو لیوال یو او د افغانستان له لوري دا ډول څرګندونې مثبتې ارزوو. د ایران د بهرنیو چارو وزیر په داسې حال کې د غني نیغو څرګندونو ته د نیک فال غبرګون ښیي چې څو کاله وړاندې د کمال خان بند د جوړولو سخت مخالفت کاوه او آن په غیر مستقیم ډول افغانستان ګواښلی و، خو د ایراني لوري د دې ارامو او نیکو څرګندونو وروسته نن د هېواد ولسمشر محمد اشرف غني هم دې څرګندونو ته غبرګون وښود. ولسمشر غني وویل چې د ایران له لوري مثبتې څرګندونې د تقدیر وړ دي او د ایران له لوري د دې دریځ د نیولو لپاره د دې هېواد څخه مننه کوي. ملګرو، دا وه زموږ چمتو شوې ټولګه. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ سټار پرېس چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو، ښه وخت.